والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله أصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زما گران نور خويندو دا ډیره مهم ویډیو دا او خوښ کوم دا ویډیو تر اخره وګوره تر سو پوری په دې فتنه وخت کې خپل ځان او خپل فاميلي ساتي ما په دغه موضوع باندې تقریبا یو شی موضوع دا یو شی بحث میکړه ده ما په دری کې دا موضوع بحث کړه ده کولش دا دری ویډیو تاسو په کمنټ کې پیدا کړئ که څوک پښتو باندې نه پیږي زما گران نور خوري پدزه پدې بحث پدې انتخاباتو باندې کومه چې په اسلام کې کول شو مونږ ډرایور کو کول شو مونږ وکیلان شو یا ودریګو وکالت تا دا یو لاند بحث به کوم ځکه فیسبوک کې نن سبا خلک ډېر انټرنیټ هم نه لري او ډېر خلک وخت هم نه لري چې فیسبوک کې ډېر شیان وګوري یا غټه ویډیو وګوري نو کول شو ډېر مخلص بحث به کومه ډیموکراسي څه شی ده ډیموکراسي یو نظریه ده چې وی قانون د خلک به جوړي اسلام سره ټکر کې اسلام څه شوی په سورې انعام کې آیات ده چې الله سبحانه و تعالی قانون جوړونکی دی نو په دیموکراسي کې ټول خلک سره یو ځای شول یا مثلا ډیر کسان دی عمر سره یو ځای شول دا فیصله وکړه چې ماشومان باید قتل شي باید قانون جوړ شي تر څو پوری خلک خوشاله وي نو خلک خوشاله لپاره ده مثلا په افغانستان کې 50% خلک دا وایي چې باید ماشومان دولسکن نه بر باید قتل شي باید دولت دیموکراتیک دا کار وکړي ځکه دا خواهش دی د ډیرو ده د کم پکې ارزښت نه لري په اسلام کې ډېر کم ارزښت نه لري اسلام کې حق ارزښت لري چې حق دی او بیا مورالټي شرف انسانیت بنیاد الله سبحانه و تعالی دی د خو بد بنیاد الله سبحانه و تعالی دی نو شریعت چې موږ کوم ته په اسلام کې شریعت قانون زموږ دی اوس راځو په اوټونو باندې اوټونو باندې لاند بحث شو اوټونو په څه دی اوټونو باندې علماو نظر څه دی په اوټونو باندې دوه نظر دي علما وایي چې څوک دیموکراتیک سیستم ته رائے ورکوي اغه حرام ده او شرک ده که څوک دموکراسي باندې یقین لري او چې دموکراسي خاص سیستم ده اغه حرام ده او شرک ده که څوک دموکراسي ته کار کوي او دموکراسي مخ کې وړي حرام ده او شرک ده ګوره میجر شین ده شکل کبیر نه ده صغیر ده غټ شرک نه ده وړو کې شرک ده او که څوک اغه سیستم سره راضي ده او خوشاله ده اغه هم یو شرک کې اخته ده ما کثر اکثر فیسبوک کې ملګری لري دي او څنګه به د انونیم وغسل شي اته احمد نور چې یو مجاهد بنوم یادې دو هغه په خبرو کې انټرویو کې فروتن ته وی چې زه دیموکراسي ته کار کوم او دیموکراسي مخکې وړم دا دیموکراتیک سیستم دی په دې سیستم باندې مخکې لاړ شو باید موږ دا کار خبرې ونکو موږ څه شی منو دی الله قانون منو زه همیشه خلکو دا وایم موضوع لږ جدا ده خو باید دا خبره وکم چې امریکا نور ملکونه په افغانستان کې بلینز او تریلینز ډالر مصرفوي تر څو پر ټروریزم خلاف یا قتل یا نور شیان بند یا په خپل دوی بازی کارونه کوي هغه جدا بحث ده زه هم دی ولې د افغانستان قانون چې اساسي قانون تقریبا 80% اسلامي سره برابر دی اسلامي قانون سره ولې دا 40% نورم اسلامي سره صرف نه برابرې تر څو پورې عوام پام کې وي او خلک هم پام کې وي ولې اوس چې افغانستان کې کار نه کوي او تطبیقي نه نه په صدا افغانستان کې مسلمانان دي لیکن نه نه نمبر لیکن دوی وروړي دیموکراسي تطبیقي کوي او دیموکراسي نه په غرب کې کوم خیر راوستي دی او نه په زموږ ملک خیر راوستي دا ولن تفسیر ان شاء الله اعظم اصلي موضوع تا ورونو کچیر ته تاسو رائے ورکوي اسلام کې د چا سره ځان یو ځای کول د سپک خبره نه داسې درنده خبره ده که ته چا ته رای ورکې او کس هر بد کار کې ته پکې شریکې هغه زنا کې ته پکې شریکې هغه تا چې کوم رای ورکړې په هغه باندې مقام تر رسیدلی دی هغه یو غریب نه غصب کې ته پکې شریکې هغه یو قتل کې ته پکې شریکې هغه چې هر څه کې ته پکې شریکې نو ته پوهېږې دا غټ مسؤلیت دی ته به ځان نه خبرې ورځ قیامت ته من دونه عذابونه را روانې چې ولې ځکه ما پلان ته رای ورکړې هغه کړې ده ستا د وجن ستا د لوانه مقام ته رسیدلی هغه مقام یې غلط استفاده کړی دی او ته پکې شریکې نو دا ډیره مهمه ده چې تاسو پوه شئ زه رای چاته ورکوم اسلام کې دا ډیره مهمه ده چې تاسو څوک سپورټ کوي چا سره درېږي الله سبحانه وتعالی سورۃ الزمر په قران کې فرمایي چې تاسو په خیر کې او بل سره کومک شئ او نه په شر کې
اغبل ویڈیو کې چې کوم دری کې ما په باندې ډیر بحث کړی دی چې تاسو لیډران تعقیبول اسلام د پکم حد پوری دي. زه بیرته پر رایه باندې راسم. شیخ العثیمین رحم الله وتعالى هغه وایي که څوک رایه ورکوي او داسې شخص ته ورکوي چې په امید ولري دا شخص به په دې جاهل یا په دې بد سیستم کې چې کوم د الله په خلاف دی یو څه بدلون راوستی شي، نو هغه رایه بیا مشکل دی، خو دا شخص باید مطمئن وي. اوس په افغانستان کې ته چې چاته رایه ورکوې څوک تاته مطمئن دی؟ نو خویندو ته په چا مطمئن یې؟ په چا یې؟ دا سوال په خپل ځان نه کوه. دویم، دغه شخص کوم درېږي دا باید په دې سیستم هم درېږي. زه ډیموکراسي سره خوشحاله یم، الحمدلله زه سره خوشحاله یم. نه، دا په دین نیت ودرېږي تر څو پورې چې هغوی پوهېږي حق وي په هغه میدان کې که وړوکي لیول باندې هم چین وي. ځکه اصول فقه څه شوي؟ اصول فقه دا وایي چې کله دوه غټ یعنی عذاب دی، ایولس دی، بد دی، نو ته باید پکې وړوکي انتخاب کړې. نو مهمه څه شی ده؟ که چېرته دوه ایولس دي نو ته پکې وړوکي انتخاب کړې. لسر ایول نه پوهېږم چې پښتو کې څنګه ته ووایم. که چېرته اوس موږ یو ظالم لیډر لرو او هغه قتل کوي او خلک وژني او موږ په ډیموکراسي نه خوتی نه شو ځکه حالت همداسې نه دی، نو موږ باید یو بل لیډر که صحیح وي خیر د رایه ورته ورکولی شو پورې هغه ظلم نه موږ بچ کړي. دویم، که څوک هم دی الیکشن درېږي او دی الیکشن باندې خپل ځان یا کوم دنیایي بخش ته کار کوي هغه اصل کې شرک کوي، ځکه ته باید فقط د الله او د رسول قانون ته ودرېږي. دا ډېر مهمه ده چې موږ پوه شو رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې وخت کې موږ ته څه شویلي دي. حدیث دی د حذیفه رضی الله تعالی عنه چې ورداسې وخت به راشي رسول صلی الله علیه وسلم پوښتنه کړې ده چې دغه خیر نه بعد که موږ شر به لرو توی لرو به، یعنی دا کوم اسلام چې موږ د صحابه دنه خیر دی دنه بعد به کوم شر توی هو شر به لرو، وي دغه شر نه بعد چې راځي کوم خیر به وي هو یي به، لیکن خیر به په دخان په دود کې پټ وي. اوس داسې یو حالت راغلی دی لکه توره شپه کې توره پیشو نیول دي، ته نه پوهېږي څوک صحیح دی څوک غلط دی. نو دغه حالت رسول صلی الله علیه وسلم هغه ویلي دي. بیا حذیفه پوښتنه کوي چې په دې وخت کې موږ څه شی وکړو؟ وایي اجتماع سره یو ځای شي چې څوک قرآن سنت سره یو ځای دي. وایي که هغه نه څه شی وکړو؟ وایي ځان بیا یو لرې ځای ته لاړ شي او یو د ونې بیخ په غاښ کې څوک ورته استعمال کړی نه شي. نو بهتره څه دی که په دې حالت کې که ته خبر نه یې چې څه شی وکړم، څوک قانع دی اسلامي باندې مطمئن کس چاته رایه نشم ورکولی، نو بیخي رایه مه ورکوه ځکه ته به حفاظت کې. لیکن داسې مه کوه چې په خلاف شي او نه رایه ورکړې او نه جامې ته کار وکړې او نه دین ته کار وکړې، فقط ته زه غواړم ځان کونج ته کوم. نه، په هغه باندې ته پامن کینې. دا هم ډېره مهمه ده چې دا په نظر کې ونیسې. بل مهم دا دی چې رسول صلی الله علیه وسلم ویل دي چې ورځ دې کله چې قیامت نږدې شي خلک به راشي چې ښه خبرې به کوي لیکن حقیقت به نه وي. اوس په دې پوهېږي زموږ په جامعه کې اکثر وکیلان عکسونه لګولي دي، حتی هغه عکسونه چې کوم یو زیر نور کاغذونه دي د ربل ټیپ او سلیسټر هغوی په سرک باندې غورځي، هغه هم نه کوي چې ټولې کې یو ځای کې صحیح ځای کې واچي. هغه عکسونو ګندګي په سرک باندې پرته وي، نو دا څنګه د ملک د پاره وادي ورکوي چې ملک خدمت کو ملک خدمت کو؟ یو د ملک خدمت فقط په عکسونو باندې کیږي، ته باید نور څه عملي کارونه وکړي. بل دوی ته کمپین چې سړی مطمئن نه غیر اسلامي دی، حرام دی، د بل ما بحث کړی دی. لنډه مسله دا ده چې داسې وخت به راشي چې کوم یو سړی عادل دی هغه ته به نه عادل ویل کېږي، کوم سړی چې حق وي هغه ته به نه حق ویل کېږي، او کوم څه چې نه حق دی په هغه به حق یقین کېږي. کوم سړی چې ظالم دی هغه ته به غیر ظالم ویل کېږي، او چې کوم سړی غیر ظالم دی هغه ته به ظالم ورکول کېږي. اوس زموږ علما الحمدلله دا پیغامونه چاته ورکړي دي، لیکن هغه علما ته څوک بیا حق نه ورکوي سکرین مخته راشي. حتی ها خلته حق ورکول کېږي، حتی د چاینا سفارت وړل کېږي، او هلته هغوی هر څه ګوري او دا نه وایي چې دا اسلام دی، زه د ملک لیډر یم، دلته ټول مسلمان دي، دا څه کفر در روان کړی دی. حتی دا نه شکلی، بلکې ورته ښه ګوري تر څو پورې یو زړه کې یو خلکو دا وایي چې ښه ورته وګوري څو پورې دا ښځې ګناهګاره شي. استغفر الله، دا زموږ لیډران دي، او دې دپاره افسوس او افسوس بعض ځوانان کار کوي، چغې وهي، منبر لاس کې اخلي، بیرغ لاس کې اخلي، او زی او وایي چې نعره تکبیر الله اکبر او پلان بستان. الله نه ویریږي. په ځان باندې فکر وکوه چې تا سره به خیر څه شی کېږي، په دې باندې فکر وکوئ. ورونو خویندو، انشاءالله دا ویډیو څو دفعې کټ شوه منځ کې نور مشکلات تخنیکي مشکلات راغلل، خو میل لرم تاسو دا پیغام اخیستی وي او هغه سړي ته رایه ورکوئ چې څوک د اسلام په چوکاټ برابر برابر دی، نه چې څوک تاته حفاظت کوي. که ته غلط سړي ته رایه ورکوې ورځ د قیامت ورو سوال لاندې، او امید لرم ته هغه سوال نه جواب کړي، او الله سبحانه وتعالی موږ ټول د قبر د عذاب نه وساتي او د الله عذاب نه وساتي. زموږ ملک کې د نیک او پاک خلک وړي. زه دا وایم چې تر څو پورې نیک خلک چې نه کوي، نو بد خلک بیا په میدان کې دي او بد کارونه کېږي. بارک الله ولکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.